الله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم قولوا قدرمنو پختنو تا زمون سپینگیرو تا زوانانو تا قولوا تا دزرد تلا سلام کوم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ملگرو زو دا چمن پیو خصوصی دورا خنیم راغلی او نمی دا سی سویلی و چیزا جلسه تر از ما حسی چه ما از خودتن شم الگر اوویل چه دا سنگا که دی چیز زمان دا پختنو خونده ای پومون بندی جویزای ورزو دا دوی سترگ پتی وی او مون پا چمن شار که ناستو دا الله دا پختنو سره دی دا ظالمانو سره دی دا مظلوم سره دی او نن دا وقت دا شخلا ملگرو دا چمن شار یو دیر لوی غم لری دا چمن شار دا پختنو پا غمیدو که زان لا یو زنگر عصیت داری دا دیغی شار پا دروازا هر ورد پختانا دیر پا درد دلی زرد تیریگی را تیریگی دیغی شار پا دروازا هر ورچ پختانا دردول کیگی دیغی شار پا کاروبار هر ورچ یو ایمرجنسی لاغوی دیغی شار دا خلقو دا کاروبار سخه هم پا گیتونو غلاغانی کیگی ملگرو دا شار یوازه پر خودل دا دا پختنو دا بیتی پاکی نشان بوی زکف مونگ در تراغلو چی یوازه کت یمه مونگ طول در سره ولاریو مونگ طول ستاسو سره یو دا مختلف و تنظیمون و ملگری هم دلتا ناستی سپنگیری ناستی دوی هم دا گردون پا دینیت چه دا دی خار دا شهیدانو خبره وشی دا دی خار دا مسائلو خبره وشی لکت سمو دا پس مولی حنیب پا دی شار که شهید کرده شو پختنو اغتا انصاف نرا واخذ اغتا مطا انصاف نرا واخذ چه دا دا چمن پا گیت پا دا سورزو که شهیدان وشبل چه خلق دا خوشحاله تیاره کوله دیرو محترم و علوسونو زمان دیر غریب علسته یو زخمی چه وشی اغا چه خپل زخم روغوی دوم را کرزه و آخری چه راتلون که دو دره نسلونه پا کرزونو که شخوی ولی دا جبر کیگی دا دی غریب علسترا ولی دا ظلم کیگی دا دی غریب علسترا دا سوال که چیم برده کهی دا سوال پی تیم کو دا کس دا والے کرے دا ماں کوا دا دے شار لوئی کاروباریان ہم نن برکتی اسد خان اچکزئی برکتی محمد نبی دای شاولی دای دا دوئی غشتنا پی تیم کوئی چی دوئی والے برکتی والے ریاست ناکام دای او دوئی نشی پیدا کولای ملگرو دا غمی دا یوازی دا شار ندا غمی دا طول پختونو لست ہے من با طول دا یو بل سر او دریگو نن ولی یو بل سر من مین لرو پا دیتاسو پوهی گئی زمان گا استاسو رشتا دا پینزو زرو کالو وجده پیشتا دا دا نن ورز مین ندا من دا زرگونو کالونو تاریخ راسیو خلقیو یوائیوینیو بلا شعور که مو آغا مین پرتاو دی سکم هم سو وقت هم دا آغا مین غب وشی من طول بختانه را طول شو او چه زوک نشی پی را طول آغا دی زان وقت قچی زو دا پختون کام سرد سم را تعلق لرما چه دا پختون یوالایویو زن پختون نخیر من دا خبرانو تا که من طول بختانه ورون را نزدیک ول وارو را رخ پلا ولی وارو مرگرو
مونږ سویلی دي چې خلک دومره په غوسه شول مونږ خدا ول پښتانه ما ورنه پښتانه ما بربادوي پښتانه ما تبا کوي پښتانه ما د تشدد لاندې راوړی ملګرو تاسو به لیدلې المزیب یو ویډیو کړی را په میرانشاه کې یو ګونګ دی خبرې نشي کولی هغه فوجیانو نیولی و یو کال یې تشدد پرې کولو چې ته حال ولې نه وایې ته مونږ ته حال نه وایې او په هغه ویډیو کې چې کله ته ګورې نو د هغه نیکونه دوی په زور ایستلي یو ګونګ هغه د ډېر جبر نه د سترګو دید هم لاړو لوند یې هم کړ مونږ پی ټی ایم دا وایستو ولې په پښتنو تشدد کې مونږ په خپلو پښتنو خامخا ننګ کوو دا د پښتنو وران ښارونه د باجوړ لوی سم بازار چې نن هم تیریږي نشان یې نه دی پاتې د باڼه کاروبارونه ختم شول میرانشاه بازار یې مکمل هموار کړ او مکی نو دا ټول هموار و د جنډولې بازار باندې نن هم چې تیریږي یو پارک جوړ دی هلته بازار نشته یو طرف ته زمونږ ړنګ کورونه او ړنګ بازارونه بل طرف ته د جنرال کیانې په استرالیا کې جزیرې بل طرف ته د دوی بنګلې بل طرف ته دا دوی ایشو عشرت ته ویاسي زمونږ په وینو باندې زمونږ په دردولو په بربادولو باندې دوی ډېرې ډالرې وګټلې پښتانه بې اسرې پاتې شوي وو تیر کال په ننګرهار کې په یو جماعت کې دماکه وشوه اوه اتیا تنان پکې شهیدان شول یو مور و د هغې پنځه زامن و هغه پنځه واړه پکې شهیدان شول زمونږ مندې غریبې دي چې یو زانګو واخلي بیا ټول زامن لوڼه په هغې زانګو کې رالویوي د دغې مور نور وس نه و هغه زانګو چې دوی یې پکې رالوی کړي وي هغه ته یې صرف مور ورته ویست مونږ دا په لر او بر وطن کې دغه جنگ چې پښتانه مندې بې وسه شولې او د اوښکو قوت یې ختم شو مونږ د هغې جنگ خاتمه غواړو چې دا جنگ دې ختم شي څوک دې چې زمونږ ملګرتیا نه کوي هغه د نن هم په ځان فکر وکړي اته زره پښتانه میسینګ پرسنز دي لاپتا افراد لا درکه خلک تاسو ته پته شته دی هغه ته د عدالت موقع نه ورکوي زمونږ مطالبه دا نه ده چې ته یې راخلاص کړه زمونږ مطالبه دا ده چې ته یې عدالت ته پیش کړه عدالت ته فیصله وکړي که مجرم وي سزا ورکړه که جرم یې نه وي کړی بې ګناه وي راخلاص یې کړه په زرګونو لاکونو پښتانه اکسټرا جوډیشل یعنې د عدالت نه ماورا ووژل شول د کویټې وکیلانو نه راواخله د پاټا بمبارۍ او د ای پی ایس شهیدان تر نقیب شهید پورې تر طاهر داوړ پورې تر ارمان لوڼی پورې تر سردار عارف پورې د پښتانه وژنه ماورا عدالت روانه ده ملګرو د دغه ریاست زه یو خبره درته کومه په پوهه تاسو یې خو زه یې صرف تفصیل بیانوم کلبوشن یادیو دا هندوستان د رایو ممبر وو د رایو فینی وو هغه پاکستان نیولی دی پاکستان وایي د دماکې کړي دي هغه ته عدالت هم ورکوي هغه لا پته افراد هم نه دی لا درکه هم نه دی نه هغه مورای عدالت څوک مړوي د هندوستان چې خپلې اولین دښمن شماري هغه ته دا حق ورکوي رات یې ورکوي پښتنو ته نه ورکوي دا حق دوی پښتانه ته نه ورکوي نور یې ټول درکوي پښتانه دلته یو زورواک او یو بلواک ژوند تیروي د دوی په خاوره چې څومره چلند روان دی دا ټول چلند غیر آئینی او د زورواکۍ دی هغه آئین چې دوی جوړ کړی دی مونږ د هغه آئین خبره ورسره کوله دوی هغه نه هم نه مني په دې آئین کې چې کله ماته حقوق راکول وي هغه دای نه راکوي چې ماته سزا راکول وي بیا دروغجن اف آی آر بکټ کی زمونږ ملا بارام زمونږ زورکتبین قاسم نور ډېر ملګري کاکشي تا به جرمونه پرې پاره دروځي زمونږ حنیف پښتین اوس هم په جیل کې پروت دی زمونږ مولانا اعجاز لا اوس هم رکھتای زه
دوی وای تاسو له ده سختره دوی خپل اعمال لیدل دي زمون وجود ټکړي ټکړي زمون د ماشومانو ټکړي ټکړي ما په خپل سترګو د پښتنو ماشومانو ټکړي ټکړي جسمونه راغول کړي دي او دوی لوای چې له دې مو سخت دي دومره په نرمه ژبه خبره د مینې ژبه چې څومره مونږ ورته وکړل شاید په دنیا کې یو مظلوم نه وي کړی لکه مونږ څه وکړل زمون نیکونو مونږ ته دا ویلي دي چې کږې خولې په سیکونو سمېږي مونږ بیا هم تا ته عامه خبره وکړله مونږ ته بیا هم د امن خبره وکړه داسې نه دی چې مونږ جنګ نه زده خو سوله زما د وطن د خلکو ارمان دی ځکه مونږ جنګ نه خوښوو زمونږ د وطن د منډې او زمونږ د وطن د خوندې بس دا یو ارمان دی چې په وطن کې سوله وي زما یو ارمان دی چې پښتانه په خپل منځ کې زیر ازي څوک تپوس نشي ځنه کولی څه یاره نه وي چې دلته به یا فایرنګ وشي یا ډز یا څوک ټکس یا څوک ګټ مونږ په خپله خاوره چې څومره هم دلته هغه وجودونه قایم دي چې هغه د دغې خاورې وګړیو ته نقصان رسوي هغه لرې کول غواړو د هغې ظلم او جبر ورکول غواړو ملګرو زمونږ دغه خبره چې ته پښتانه مه وژنه غام نه ومنم خو ولې یې وژنې تاسو ته د دې پته شته په دې خاوره باندې جنګ کول یو تاریخ لري په نولسمه صدۍ کې پراکسي جنګ په دې خاوره د روس او برطانیا په منځ کې و په شلمه صدۍ کې د امریکې او د روس په منځ کې و ښکاري داسې چې لکه د امریکې او چین په منځ کې لکه یو بله لوبه هم چې پاتې وي مونږ په خپله خاوره نور جنګونه نه غواړو مونږ هغه پښتانه چې لاړ شي د خپلې خاورې د ځوانانو سپینګیریو جاسوسي یو داسې خلکو ته کوي چې هغه ژبه چې مور ور زده کړې ده په هغه نه ورسره پوهېږي ژبه ورته بدله کړي د ده مورانۍ ژبه ورسره وایي او د خپل ورور جاسوسي کوي هغو ته وایو دا د غیرت لاره نه ده ده چې خپلوي په دې کې به پیسې میندې کړي په دې کې کېدای شي تا ته لږ څه روپۍ میلاو شي په دې کې کېدای شي ته په چې کوس لږ په کلکه غړه تېر شي خو عام ولس تا نه خوښوي عام ولس تا یو غیر محترم او یو بې خونده کس شمارئ په دې د عام ولس رایه نه غلط روانې ته د کام په صف کې نه یې ولاړ ته د کام د مخالف په صف کې ولاړ یې مونږ د 200 کالو نه چې دلته په جنګ کې اخته یو مونږ خپل پښتانه هم خرڅ شوي دي مون ټولو پښتنو ورونو ته وایي راشئ تاسو کښېنئ د خپل کام سره ودرېږئ مونږ ستاسو سره د مینې په ژبه خبره کوو د ورورولۍ په ژبه خبره کوو او د دې کام د حقوقو خبره ده نو دا اوس پښتانه چې یو ځل میدان ته راشي هغه واپس نه ځي زمونږ دا سرونه کټ کېدلی شي خو ټیټېدلی نه شي پنجابی جرنلان دی په صفا غوږونو دا خبره وار وي چې په دې وطن به یا زموږ وطن د بلواکۍ او زورواکۍ نه لرې کېږي یا به زموږ ژوند وي داسې نه سره پاتې وي یا وطن یا کفن دلته ده او ملګرو زيو اکثر زمان کام لکس په شدت کې راغلی دی ظلم او جبر زیات ور سره شوی دی نو د غصې او خبره لکه زیات په خوي خو زت خبرې دا څه وخت مجبور شو یم چې په نرمه لهجه کې خپل کام ته کومه زه د زړه درته وایم د خپل منځي شخړې لرې کړئ دا خپل منځي دښمنۍ لرې کړئ دا ډېر غټ رکاوټ دی د کام په یووالي کې د کام په اتفاق کې مونږ ته د غټ مکاور چې کیږي دا ختم شوی چې څوک هم دا خو صرف دا د خوشحالولو خبره نه ده باید مونږ په دې عمل وکړو نن مونږ په خپل کورونو کې زور ولګوو چې مونږ په ځمکې په بل شي څومره شخړې چې هغه حل شي دغه نه پښتانه د یو بل تباهي او بربادي کې استعمالېږي
ملګرو مدادي پزدي باقي پات شورا د نورو قانون زمو په خاورا د قبضه خبره نه شي کولای تاسو پر ټول شي تاسو پر نګرا ودرې گیا واستا د یوې ناري نه دمره تنگ شوی لري چې وګونو کې کربوز کې یا بغا چوي دي ته چې رسول شي ته اتفاق اتحاد وکي استاد صرف د اتفاق اتحاد هم د دې ځای نه د تک تبا کډه وګړي ته ګوي بار یې کړل غستا مخه نشي لیدلې د کام اتفاق ضرورت دی د کام اتحاد ضرورت دی هر هغه خبره چې د کام اتفاق زیاتوي هر هغه دلیل هر هغه فکر چې د اتفاق زیاتوي باید موږ په هغه فکر و په هغه وکړو موږ په خپله خاوره هیڅ د یو پښتون سره دښمني ونه لرو چې څوک یې لري هغو ته هم خواست وکړو چې راشئ سوله ییز ژوند ته پښتونخوا د ګلونو وطن دی دا د میوو وطن دی دا د ښایسته غرونو وطن دی په دې کې خو چې خلک چکرې وهي اتڼونه کوي دا د ښایسته خلکو وطن دی دا بدرنګ خویونه دلته خوند نه کوي چې دا لرې شي د خپل وطن نه ختم شي ملګرو بیا هم ناوختېږي هم ملګري ملا بارام صاحب به هم آخري خبره د ټولې جلسې د شکریې کوي زه د یو بابا ستاسو دعاګانې دي د ټول ریاست په یو اړخ و زه او د څو ملګرو سره په یو ګاډي کې را روان وو چمن ته راورسېدم د دغې ظالمانو هر چیلنج موږ ته قبول دی که دوی وایي چمن ته نشي راتللی موږ به چمن ته راځو که دوی وایي کوټه ته نشو تللی موږ به کوټه ته ځو که دوی وایي سوات ته نشو تللی موږ سوات ته ځو که دوی وایي کابل ته نشو تللی موږ کابل ته ځو د دنیا په هر ګوټ کې چې دلته کوم ځای هم پښتانه پراته دي زمون زړونه دي زمون وطن دی زمون خاوره ده د خپل قام او وطن سره مو دومره مینه ده دومره مینه مو ده چې په کوم ځای کې هم دوی د صرف لار ښایي په هغې لار باندې چې د راکټو سره خلک ولاړ وي موږ به ځو موږ خپل قام نه څوک هم نشي معنی کولی ملګرو خدای مو آباد لره د ډېرو وطنونو نه خلک راغلي دي ما په خیال سره د بر وطن نه هم ډېر خلک راغلي دي خدای مو تل آباد لره زمون غونډې به تل لوی وي تل به د یو وي تل به یووالی وي زمونږ اتفاق اتحاد په دې دنیا کې چې څومره قوتونه دي ټول د سره جمع شي په والا دا پی ټی ایم به بیا وي بیا به وي بیا به وي په هیڅ صورت کې نشي اخلی په دې او د دې خاورې نه زه دا ډېر وخت جذباتي خبره خو نه کوم خو جذباتي نه ښه په سوچ او ښه په فکر سره کوم د دې خاورې نه د زورواکانو او بلواکانو کډې موږ په خپلو سندرو کې وینې چې روانې دي دلته هر چا چې ظلم کړی دی دلته هر چا چې جبر کړی دی والله که دی دغسې خلاص شي ما ته یو واقعه یادېږي یو ځل زمونږ د علاقې نه فوجان روان وو زمونږ د علاقې د پی ټی ایم صدر مخ ته ورته ودرېدو چې چیرې روان یې ویلې موږ خو کشمیر ته تشکیل شوی دی ویلې نشي تللی دلته د حساب پاتې دی دومره تم شه حساب به کوي دلته څوک هم نشي تللی نه د دغې ګیټ شهیدان د لر او بر ټول شهیدان د دغې پښتون ژغورنې غورځنګ شهیدان دي زمونږ د هرې پاتې هر تحریک شهیدان دا زمونږ شهیدان دي دوی سره د دوی وینې بدل اخیستل د دوی د وینې حساب اخیستل دا موږ په خپل ژوند فرض کړي دي موږ به خپل ذاتي ژوندون د خپل قامي ژوندون بدلوو زمونږ د ذات خواهشات زمونږ د قام خواهشات دي زمونږ هیڅ ذاتي مفادات نشته زمونږ مفادات زمونږ قامي مفادات دي قام دې په خپلو پښې ودرېږي اوس ودرېدلی دی اوس تاسو ته هیڅ نشي ویلی هغه خاوره چې دلته چا د جابر خلاف د ظالم خلاف یو خبره نشوه کلی په دوه نیم کاله کې تعداد کوم ځای ته ورسېده خلکو ویل پی ټی ایم په ختمول لګیا دی پی ټی ایم خو نور په جوش کې پر اتلل لګیا دی پی ټی ایم خو نور پرمختګ کوي پی ټی ایم تحریک نه دی دا د پښتنو مند یو ارمانونه دي چې په اوښکو کې رابایدلي دي دا د پښتنو سپین ږیري وو د دوی د سپینې ګیري یو یو ویشته دی دا پی ټی ایم دا پی ټی ایم دا زموږ تاریخي اتلان وو
دوی تاریخ دی مون خپل تاریخ چاته نشو ورکولای ملګرو ډیره لویه لار پاتې ده زمونږ د نیکونو لار پاتې ده یا خو زمونږ دا خاوره د احمد صاحب د علي خاوره ده په دې باندې د مراتو بچایي نشي کېدلی دا د فقیر پی بچیان دي دا د باچا خان او صمد خان بچیان دي خپله خاوره کله هم نه پرېږدو په دې پښتونخوا به ډېر زر د پښتنو د خپلو بچو اختیار وي هیڅوک به دلته نشي کولی چې بې اجازته راځي نن زمونږ خپل کلي ته چې څوک ځي ته په لاره کې ولاړ وې چې څوک چې له کومې راغلې وخت به راځي ستا په خپل کلي کې به خلک درته ولاړ وي چې چېرې روان یې او چېرته روان یې دا جبر دا د ظلم لار دا تا خوښه کړې وه ما نه وه خوښه کړې انجام به بیا ګورې د ظالم او جابر انجام په تاریخ کې د نمرود او د کارون پاتې شوی دی ستا انجام به هم هغه وي ستا انجام بل نشي کېدلی د دغو پښتنو سره شوي جبر او ظلم نور زمونږ د زړونو صبر را ختم کړی دی زمونږ صبر د خپل تنظیم د خپل منظم کېدلو دپاره دی ملګرو د پی ټی ایم تنظیم سازی کېږي هغه په ټوله دنیا کې کېږي هر ځای چې پښتانه دي باید دوی په دې کې ممبرشپ ولري هرې پارټۍ هر تحریک خلکو ته اجازت دی چې په پی ټی ایم کې د خپل ممبرشپ وکړي هېڅکله بندیز بندش نشته دی نه په یو پارټۍ شته دی نه په یو بل سره شته دی دلته ممبرشپ کوي هر څوک ټول کام راټولول په دې کې کلی کلی کوسه په کوسه باندې تګ دا زمونږ ارمان دی او په دې حواله سره زمونږ راوتلي یو ملګرو خفه نشئ ما پرون ورځ هم په کراچۍ کې ډېر مصروفه تېره وه موږ د شپې هم خوب نه دی کړی د چمن ولسونو ته مو خپل ځان رارسولو زه دا نن ما تقریر نه دی کړی بیا به جلسه کېدو ښه په اعلان به راځو که چا لار بندوله بیا به هغه لارې کې هیڅ نه دیوال وي نه به څه وي هغه به ډک شوي وي هغه به ولس په خپل زور ډکوي ځای مخ خبره